مې ضرور مه کوه، شور مه کوه. مننه. وایي اوښکې پښتنې دې کړه سندرې دې حالاتو کې، اوښکې پښتنې دې کړه سندرې دې حالاتو کې، غم د ټنګ کوه د ټکور مه کوه، شور مه کوه. اوښکې پښتنې دې کړه سندرې دې حالاتو کې، غم د ټنګ کوه د ټکور مه کوه، شور مه کوه. صدر صاحب په اجازت باندې یو څو شعره نور وایي. اوږد انتظار شو د وصال نه انکار ګرانه ده، اوږد انتظار شو د وصال نه انکار ګرانه ده، نور لکه یعقوب غوندې د زړه مې قرار ګرانه ده. او ریحان صاحب وایي نیغ باڼه ولاړ یې په څوکۍ سم طالبان ښکاري، نیغ باڼه ولاړ یې په څوکۍ سم طالبان ښکاري، سترګو مدرسو ته رسېدل مې د یار ګرانه ده. مننه. نیغ باڼه ولاړ یې په څوکۍ سم طالبان ښکاري، سترګو مدرسو ته رسېدل مې د یار ګرانه ده. او دار و رسن هم دې ما منلې پکې پوهه یم، دار و رسن هم دې ما منلې پکې پوهه یم، مینه کې زندی خو دې رقیب ته د دار ګرانه ده. او یو څو شعره نور وایي. څوک پکې د سترګو خمار واچوي چې څه کېږي، څوک پکې د سترګو خمار واچوي چې څه کېږي، ژوند کې دغه رنګ د بهار واچوي چې څه کېږي. او غږ د انالحق باندې له سره تېرېدل غواړي، غږ د انالحق باندې له سره تېرېدل غواړي، تار د یار د زلفو په دار واچوي چې څه کېږي. او درمان صاحب وایي مونږ لکه ازغي راوړي د ځان سره تحفه کې هم، مونږ لکه ازغي راوړي د ځان سره تحفه کې هم، تاسو یې ګلونه په لار واچوي. مننه. وایي مونږ لکه ازغي راوړي د ځان سره تحفه کې هم، تاسو یې ګلونه په لار واچوي چې څه کېږي. او زه یې په ژوندون د وفا لارو کې ځورلی یم، زه یې په ژوندون د وفا لارو کې ځورلی یم، مړ مې په کوڅه کې د یار واچوي چې څه کېږي. ډېره مننه. بس دغه غزل له به راشو. وایي چا دې ټنګولې څه مراد له د ګرجې جرس، چا دې ټنګولې څه مراد له د ګرجې جرس، ډوبه خاموشي ده پکې اورمه د شپې جرس. او داسې راله مینه ډنډوره کړله سپېره رقیب، داسې راله مینه ډنډوره کړله سپېره رقیب، سم لکه په غاړه کې چې وي د یو قلبې جرس. او مننه. داسې راله مینه ډنډوره کړله سپېره رقیب، سم لکه په غاړه کې چې وي د یو قلبې جرس. او محب صاحب وایي جنګ چې پې خبر د امن ناوې د ډولۍ نه شي، جنګ چې پې خبر د امن ناوې د ډولۍ نه شي، داسې به وهمه دې وډو ته تر هغې جرس. مننه. او وایي حال د ازادۍ کې چې مخبرو په قدم قدم، حال د ازادۍ کې چې مخبرو په قدم قدم، مات د خیال مارغه کړ ځان له دغه د پنجرې جرس. او خور شو ګونګسې زمونږ وینه یې په کار شوله، خور شو ګونګسې زمونږ وینه یې په کار شوله، داسې مې تر غوږ شو د حالات د تقاضې جرس. او مننه. غیر غماز خوشحاله پې ساتي زما د کور رقیب، غیر غماز خوشحاله پې ساتي زما د کور رقیب، سر نه یې جوړ کړی راله سم دی د میلې جرس. او مقصده وایي ستړي احساسات پې سا پسا شو د زړګي د کور، ستړي احساسات پې سا پسا شو د زړګي د کور، اورمه ایوبه د جانان د قافلې جرس. ډېره مننه د وخت راکړو.